ستا د نظر د کمال پرې وتمه د خپل وجود په دیوال پرې وتمه وړه وړه رانجه رانجه یې کړمه د بخت د زنې په خال پرې وتمه وخت رانه ستا سندرې هېرې نه کړې که په هر سر او په تال پرې وتمه ګرانه جانان داسې موندلی نه شي ګرانه جانان داسې موندلی نه شي چې د مارغانو په پال پرې وتمه سلامونه خوږو ستړي مه شئ څنګ کې مې ناست لیاقت علي باچا لیاقت علي باچا صاحب دی غوښتل مې چې ستاسو دپاره د شعرونه ریکارډ کړم ملو سې راسره نظم وایم نظم راته ووایه عنوان یې بې وفا جانان وی راغلی جانانه خو بې وخته رالي چا کړې خبر چې مې په سخته رالي اوس د راتلو د څه فایده نشته دی نور د ژوند مې څه مزه نشته دی اوس مې د ژوند یو څو لمحې پاتې دي په زړه زما د غم کیسې پاتې دي او ملک الموت خپل نیولی شلک د بوټي شاته سا نیولی شلک نن مې تپوس له خپل جانان راغی خواله زما د زړه درمان راغی نن ورته زړه د ارمانونو سپړم ډک د غمونو او د دردونو سپړم دا چې مدام زه در په در ګرځېدم دا چې په زړه پر هر ګرځېدم دا نور څه نو دا ستا غم و اشنا زما و مینه او ستاسې تم و اشنا اوس مې د مینې نه توبه کړې ده دا مې په خپل زړه کې وعده کړې ده نور به د خپلو غلامي نه کومه د خپلې مینې بدنامي نه کومه او لاړ شه د سترګو مې باران نه شي بل مې په تن اور د اجران نه شي او ته رانه زما په دې حال پرېږده اوس مې د فکر په دې ټال پرېږده او لیاقت دې الله را په یاد شي اشنا چې ستا په مینه کې برباد شي اشنا راتللې اوښکې مې له سترګو چې پناه شوه هغه چې محبت مې چا سره و بې وفا شوه او دا به یې ویل چې ټول عمري به در سره یم ګله په نه خبره رانه ولې نن جدا شوه او ورته ولاړم زما خوا کې په تلوار تېره شوه لکه کونتره مې په څنګ کې په هوا شوه او ما په ژړا کې ورته وویل چې مه ځه ښکلې شوخ په نیولې ستا نیولې په ژړا شوه او وی بس که لیاقته مینه نه کوو موږ دنیا نه پرېږدي تا به ویل ما نه منل اوس په رښتیا شوه ستا د دې ظلمونو سلسله اشنا تیر به دا سفر شي په مزه مزه او زه چې د دیدن لارې څارم ستا لار به دا نظر شي په مزه مزه او تل د خپو په پنجو به مدام نه وي ډوب به زیړین ورشي په مزه مزه او ته چې پټوې د محبت کیسې خلک به خبر شي په مزه مزه او هله به لیاقته په اور پوه شي چې خور دې په ځیګر شي په مزه مزه ډېر